زوريجي امتي عندي يوم قتل يجي محمد. دا نن چه کم حالت زمون پا دغا ملک شورو دا اسلام سمر مظلوم دے نن زما استا حکمرانان اگه دا اسلام و دا خلاف اسلام و دا دین خلاف دے ما و تا اگه تسنشوی لی دا ولی دا زکا زما استا ایمان کمزور دے. ایمان کمزور نا مطلب سا که ما تا باندې مهنګای راشي ما تا تنګیو چغې لګو چې هو دومره مهنګای رااله. لیکن چرته ما تا دا سوچ کړی دا چې آیا دغه حکومت د اسلامي دغه نظام نافذولو دپاره څومره محنت او کوشش کوي؟ دا ما تا سره سوچ نه وي محترمو. که دغه حالت زما ستا وي دا اسلام 15 کاله دا آغا بخارا و دا سمرقن آغا حالت با پاکستان کیوی چه آغل تا گیر پرو خودلو باندی با پابندی لگی او آغل تا چه تپا منبر باندی او خبر کوی آغا با دا حکومت دا اجازه نبکوی.